عذاب چې راشي په ټول راځي ځکه د رسول سم نه رسول سم بيبي ته پوښتنه کوي یا رسول الله موږ به تبا کیږو وفينا الصالحون او نیکان خلق به یعنی نیکان به یو موږ به مړه کیږو او تبا کیږو به عذاب به راځي رسول سم ورته نعم اذا كثر الخبث يا الفسق يا الفجور او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كره جي خباثت دي شي فسق او فجور دي شي برازي عذاب برازي او سوق مبكي مري اغني كان مبكي مري او يو حديث كي دار ازي رسول صلى الله عليه وسلم ويجي كتاسو دا عمل پریخ او امر بالمعروف و نهی عن المنکر الله بستاسو پا زنونو بانی مهرو وی او اللہ بتاسو لعنت وی لکا سنگی چی بچا وی لے لکا سنگی چی پا کسانو چی بنی اسرائیلو کی پریخ او دا کار هر کس نا پا کار چی روس مطابقی کئی او دا گورے صدقہ دا صدقہ دا خبر کول او دا غلط کار نسڑے منا کول حدیث کی در جمع مخ کی بین کرے چی ہر انسان چی سہر رپاسی نو پا ہر جوڑ بانی صدق صدقہ دا بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی فکلو تسبیح صدقہ سبحان اللہ ویل صدقہ دا الحمدللہ ویل صدقہ دا لا الہ الا اللہ ویل صدقہ دا اللہ اکبر ویل صدقہ دا و امر بالمعروف صدقہ و نهی عن المنکر صدقہ تا چی کلی مسلمان تو چی دا کار مکہ و غلط تے دستا صدقہ شو تا چی مسلمان تو چی دا کار روکا دستا سشو دستا صدقہ شو بلکہ اللہ دا مؤمنان دا صفت ذکر کردے التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر نو پا دیزی کی بے اسو مسئلی دیتا بیانو چی دا خوازی ہے شو چی منگل پا کار دے چی اللہ سو عطل دا دین بیان کو دا خکار عمرو کو دا بد نسو کو منو کو یو خود دیسی چی سڑے پا کور کی یا پلار تیری کی اس لئے اولی دو بیان اوتو کو خبر اوتو مصد بیان اگرے سید ایلم پرانا کی یہ دی سی چی دا دعوت او دا تبلیغ دا کار ہمیشہ را ٹنگ کی او دا کارش او کوشش کی چی زبا روز این سن سا کسانو تا رسم او غوط با دین بیان ہو ما دا خکولی خبر دا سر خکولی خبر خود اغیر پارے اسو شروع تھی یو سو شروط لازم دی اولنے شرط چی سوک تبلیغ کی او دعوت کی چی دے با پوہی پا قرآن و حدیث بانی یا کم سے کم پا دغا مسئلہ کم چی دے بیانی او دا دیر یہ غٹ کمی دے ننسبا دا ننسبا چی کم رونا دا تبلیغ کی اگر مروجی تبلیغ زمان مقصد دے نو دے اکثر دیرونو کی چھو گوری نو علم دا دوی سرا اغنشتی او علم و تیس نخکاری بلکہ وی علم راولی چی یو کال لبز مونک سرا لارشی عامی چیزی سمرا وقت بلگئی سرور میشتی علم بسو وقت لگئی کال بلگئی پتہ کہ کار دیر دیکھا نا نو علم چی کال ولگی نو ویددن تکبور ہوا تو بل اصل مقصد دائی چی اصل دائی خو ظاہر کولی وی تکبور تی ہوا تو یو خود دب ادبی علم تی تم تکبر وی او بے کال لبوزی و دا عوام سر کینو علاج ولا کئی تکبور تی ختم تکبور تی ونوزی اچھی رای شاگری سی غلی غلی نو دوی تکبر تو تکبر نو اگر سی چی یاد کلی وغیر دبنی کال کی یہ رکو خالی را غریب اغلی ناست وی دا اجازه یو کالی ولگ وجود اگر اگر سم رمزی دار او سم رمزی دار اگر هر سی رشید اگر بسو گو غلی بنی ناست علماء پکی نیشتی او پلانی دا اللہ پلار که دمرا و خوالگ او پلانی دمرا و لگ ابل ارزی و کس زما پا بارکی دا خبر ما پا خپلو کتا زما پا بارکی دا خبر کولوی دے سید دا دورے شروع کردے تفسیر دا درس کئی
خو زموت دا نصیحت ته چې الله ولر کې وخت ولګوا ما به دې ملګرو ته ما خبر بیان کړ ټولو خندل نو د دې جومات کې ناست او د روجې په خوله او قرآن بیانوه او واضحه کوی او حدیثونه او د دین مسلې خو دا د الله په لار کې وخت نه دی د الله په لار کې وخت دغه دی چې د دغه خاص خلکو سره به وځې دا د الله په لار کې وخت سعودي عرب د مفتي صاحب خبره چې ته کولی وي ډېر تکړه دی خو ارمان چې د الله په دین کې وخت لګولی دی لکه مفتي دی ګیره سپینه شوې ده ملای ټیټه شوې ده په دې دین کې او په دې علم کې د ټولې دنیا مفتي دی د عرفات په ورځ خطبه هغه ورکوي او د دومره خبرو باوجود وي ارمان چې سیچلې کړی وی وخت یې لګولی وی ډېره مزه به یې کړی وی ځکه خو هغه نه پرېږدي که نه عالم یو کال به ولي لګوي چې پوره پوه کړي چې د خپلې خبرې نه کوي د دې لپاره ځکه چې علم خو راپاشه د خو ډېرې مسلې یادي دي چې نه بل څه شروع کړي نو یو کال کې روزانه دې پاسي د دوه خبرې کې روزانه پاسي د دوه خبرې کې نو دې څه شو په دې باندې عادت شو اوس دې د مرګه پورې نور څه نه وایي هم دقه به وایي خبره مې دې پورې کوله نو مفتي صاحب یادوي چې دا ارمان وخت لګولی وی څومره خوند به یې کړی شیخ رحمتي صاحب الله سبحانه وتعالی له ژوند کې برکت واچي غټ محدث او پوه انسان دی هغه د بخاري درس کو صحیح بخاري ته ناست وو او چې کم عالم د صحیح بخاري شرحه کوله پوه شي چې دا ښه غټ عالم دی ځکه چې دا ګران کتاب د دوی شرحه کوه نو دوی د هغه پسې راغلي وو سکار یې ورسره نو دې درس کې ناست وو پساو شو ځکه چې سکار یې نو هلته خو کینلی شي بیا درس نه بعد وی چې مدرسې د هلکانو سره هم ناست وو چې ډېر تکړه سړی دی سم دریاب دی د علم خو ارمان چې د الله لپاره یې وخت ورکړی سوره خوند به یې کړی نو اوس یو سړی ږیره سپینه شي په علم کې او په خو کې او د الله لپاره وخت نه شو نو وخت اخر څه ته وایي الله لپاره نو زمونږ د دغه وروڼو سره علم نشتی پخپله دا خبره خو پخپله مني نو چې ته ورته وایي چې علم نشتی نو بیا څه کوي وي دا پړو مدرسه ده جي د څه مدرسه ده دا پړو دا خو وړه خبره ده دي خو ډېرې دي چې هغه د ځان نه کوي خو دا بس بنیادي مسایل دي کم علمي علم ډېرول پکار دي نو پخپله دوی دې خبرې اقرار کوي چې علم موږ سره نشتی به وي د پړو مدرسه ده موږ هم دا وایو په دنیا کې داسې مدرسه ته سولیدلې ده چې هغه د پوهه خلکو ده مدرسه ای د چا دپاره د امپړو دپاره زموږ په دې جومات کې موږ خو دلته هم لګیا یو امپړو ته ښایو که نه موږ خو دلته هغه خلکو ته لګیا یو چې نه دي پوه هغه پوه کوو نو دلته ولې نه راځي دې مدرسې ته دلته ولې علم نه زده کوي نه چې تاسو ردونه کوئ تاسو دا دومره سره پاسه میاشو چې زه دا درسونه کوم په چا موږ رد کړی دی د چا غیبت موږ کړی موږ خو هغه څه بیان کړي چې په دې کتاب کې دن نه دي همدغه رب بیان کړي اوس که د الله په خبرو ستاسو اعتراض وي نو د هغې سره به موږ څه نشو کولی او به ستاسو خپله مسله بنیادي مسله په دعوت او تبلیغ کې څه ده علم دویم طریقه د تبلیغ طریقه د دعوت دا به یې زده کړي حکمت او طریقه چې دې سره ستا د دعوت سباله نقصان ډېر کړي دا بعض ملګري یې دسې یو دوه درې مسلې زده کړي چې بس بیا چې ورشي یو هغه دقه بیانوي او هر یو ته بیانوي نو خیر به کې دومره رانه شي څومره چې څه راولي شر راولي فساد راولي طریقه ولا نه ورشي ما تاسو ته خبره بیان کړې وه کنه ته ملګری چې د سپینګیری سره وران شوی و په تعویز په مسله باندې نو هغه سپینګیری ورته ویلي چې دا خو هلته مولیان کې د تعویزونه نو ده ورته په جواب کې ویلي چې دغه مولیان چې وتړی و او ټول وویلی وی زر له ماشي چلی صاحب ته اوس ده دا خبره کړې ما غلطه یې کړې داسې خبره شو ته څنګه علما تړې ولې څنګه په سم په څه دلیل ولې څه طریقه ده دا خبرې کولو چللی سه بابا جی خبره دسې ده چې
دغه علماو دا خبره کړی ده صحیح ده کړی به خو د هغې نه غوره خبره هغه دا ده ته پکې لږ سوچ وکړه دا تعویز دیسې دا دیسې دا دې په طریقه پوه شو او دا خبره دې صحیح ده خو چې ته ډایرکټ سړي ته وایې چې ستا علم دیسې مړ کړم او دیسې وتړم او دیسې ووړم دا څه خبره شوه خو د هغې نه لو د حکمت نه لو ستا څه کارې تعلیم تړې ووجنې دا څه کیسه ده ته خپله مسله په طریقه باندې څه کړه په طریقه بیان نو حکمت رسول صلی الله علیه وسلم د سیرت روالی وګوري ناشنا حکمت رسول صلی الله علیه وسلم په دعوت کې او ناشنا طریقه او دغه په دعوت کې ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن دا دعوت ته پر اهم خبره دریم خبره په دعوت کې به نصاب هغه قران او حدیث په تبلیغ او دعوت کې به نصاب صحیح قران او حدیث به قران او حدیث به بیانې د خپلې خېټې نه به خبرې نه کې من غلط واقعات به نه بیانې فالتو قیسې به نه بیانې چې له هغې دلاسې ته عوام ښه خراب وي نن اوس وي واقعه صحیح ده چې دروغ دي خو د خلکو د پکې اصلاح ده که نه مطلب دا شو چې دومره قرآن او حدیث کې کمی راغی چې تا ته نور هېڅ میلاو نه شو نو د دروغو قیسه دې وکړه ته مجبوره شوې دروغ وته داشه قرآن او حدیث کوله وکړه په دې کې ناشنا ناشنا فواید او خبرې پرتې دي هغه بیان که کنه قیسې پکې هم شته که ډېر شوق دي د قیسو سره شته قیسې پکې نو نصاب به ستا صحیح قال الله وقال الرسول تعلیم به د څه ورکړی کېږي قال الله وقال الرسول هسې زه ته استاد دایم که یو سړی په تبلیغ کې ګرځي په دعوت کې د عام کم ملګري چې ګرځي او د ځان سره هسې مثال ورکو بي د ځان سره یو تفسیر راغستی د اردو یا د پښتو او چې کوم ځای ته ورشي موږ دلته بیان کوو وایو که بیان لس منټه بیان دی په هغې کې د صورت اخلاص ترجمه وکړه او د الله توحید به کې بیان کو چې دې دا مطلب دی څومره خوند به کې دا دعوت د ځان سره ریاض الصالحین کتاب پیدا کړی د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه په کې دي هغې سره پښتو ترجمه یا اردو ورننوځي راځي تعلیم به وکړو تعلیم د څه کوو یو حدیث به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووایو یو حدیث یې ووایي ترجمه یې وکړه بیا په دې چې دا خلک پوه وکړو چې دې مطلب دا دی او بیا ته لاړو دا دعوت او تبلیغ چلی که نه چلی چلی خو چې څوک وي ومني که نه نه عالم به خبرې نه کوي زه یو ځای ته ورغلی وم زموږ د ملګري ټول جمع شو تبلیغیان ملګري او دا خبره یې سرتی چې ګوره زه ټول غټ تبلیغی یم خو نه مني هغه وایي دا ارمان چې د وخت لګولی نو دا مروجه چې وایم تبلیغیان نو دا مروجه چې ریون سره تعلق ساتي اوس دا ډېر شعرونه زه یو کس پسې ورم څه کار مې وسره چې زه ورغلم بس ټول خلک ناست وو زه کېناستم بس هغه امیرانو صاحبانو ما ته داسې څه بد بګې راته وکتو او که په سترګو کې ګولۍ چلېدی نه د دغې ځای نه به یو څو ډزې په ما کړې نه یې لګېده راسره بلکل پته یې چې ما خو نور څه نه دي کړي خو دغه مې کړي قرآن او حدیث به نو خو زما چا سره پوله پټې نه دی شریک او نه الحمدلله د چا سره جنگ جګړې دي چې کومه دغه چې دینی مسله کې کړه څوک خپه یا به جدا مسله اوس کېناست یو پاسې رو بیان وکړو بل پاسې رو بیان وکړو درېیم پاسې بیان څلورم پاسې بیان نه کېږي او ټوله موضوع یوه ده چې ځمکې اوس غرونه چا پیدا کړي الله پیدا کړي غرونه الله پیدا کړي دغه خبر اوځي نو بیا د حیا نه لکه هغه نور ورته مې اشاره وکړه کوم چیز وکړه مشهور دی لکه دی نو بیا ما ته وویې ولی څه ووایي ته او دې ګړۍ ته داسې وکتو تاسو نو څو خبرې وکړي علما یې زموږ مشران یې او موږ خو وایو چې د علماو دا خبرې منلې او د دوی دا خبرې مې اورېدې ډېر خوږې خبرې دي ستاسو ته مې یو څو خبرې وکړم صحیح ده خبرې ما شروع کړې نو موضوع ما دا شروع کړه علم ته ضرورت علم په کار دی چې موږ ته دا دین رڼا شي دنیا زموږ رڼا شي هغه پنځه شپږ منټه خبرې باندې وکړې
ناغو تا پتولی چی دی جوز دا کمی خبری که دا خورده خلاب چی دا کمی چی منگو وکڑی نو بس آقا آقا میرو سب گردو دیر خواگی خبری دی وزا منگ سکار دی و انشاءاللہ بیا با بل پیر لی دا خبری تا پوره که و دا که زمان خبر آقای پا منز که پا ما بانی کٹ کر او دا کمچی زمان مخی بینون و کوز دا دا کعبی پا رب قسم خورم کمات مخامخ کرده وی علیف تا کم سیلی شیده لی او زمان آقا بیانی کٹ کر آقای بل کو پا ما بانی چی دینا بیان کی دا خو ذهن دا خلقو کولا ہوئی چی علم تا زورت تی او مو خو طول خلقو دی ذهن بانی زی جال را چولے دی چی بس هر سا آقا پا دی شپگو نمبرو پا دی سو خبرو کی دی دیر خو جی خبری خوی را ٹیم زمانگ لگ تنگ دی زو ہاں ولی کی ولی کی را دی ولی کی سوک سوک بزی ہوئی سوک سوک بزی ایو پا کی پاسی دوی وی یو کال کبزی یو کال نزیت وی یو کال بیرون ملک وی باہر ملک تا بزم ہو یو کال بلا گون اما پی جندو غریب دلتا ہوتا دیاری سیدہ ملے گی او دیزی یو کال لگئی باہر دیکھ کسو کی خلق راتین کڑی ٹول یو کال اندرون او یو کال بیرون او شبک میشتی بیرون او دا اندرون سیشی اندرون او سیشی بیرون اللہ نے یرا پکار تھا دا دین سا توغا نا دا تبلیغ سا توغا پا دی خبر کی دیشی لباز ملگری لگ پی کشی واللہ دی خوشا لیکن او سوکو پا دا سوک نیشو خوشا لولے چی حق پوٹ کو خلق بھی خوشا لکو آخری مسئلہ چی کم دیزی کی بیانو آگا دا سلورم مسئلہ بکی بلا شوا چی صرف دا نی چی تب دا خکار امر کے بلکہ دا بدکار نبو سلا منک او زمان دا غمل گری نن سمجھ کم مروجہ تبلیغ دے دا رونوی چی تب چاہتا دا نوی چی ستا دا کار سرے دا غلط تے تب صرف خکار خے بس خانو تو جی دے دی بدکار سر بس کی وی دا و پخبلا ختم شی کمرہ کی تیارہ دا تا بٹن والا گولا رانا رانا لکن تیارہ سشوا ترانا والا گولا تیارہ بخبلا ختم بھی دا قانون پتہ چیز دا کم جنہیز دا کڑے بلکہ دا آغا وقت پوری تے او سڑے نیشی پو کولے چی سو پوری آغا تا دا آغا بدکار نہیں خوالے تو اسی او سڑی تا داوے چی رشتیا وایا لازم بے منکے دا سنا دروغ ہونا ناغوی نا تب دیسی نوے چی دروغ مو آئے تب صرف سوے رشتہ ہو دیسی نوے چی دروغ مو آئے لو بخپش دیسی بنوے چی ٹیوی مگورا دیسی بنوے چی نشے مکو نا مکو ٹکے مو آئے ہوئی اس پرے دا خبر ایک مطلب ساگ واقعی بے نکڑے زیو کس مسیور علم دیری تھی آپ گیو غٹ آپ گھٹ سڑے رہے نمو سر سکار چی ور موٹا کو دیرے تا کس ہو تو اس تک مائے پلانے ہوشتی میں کم جی کیوں دقا مجلس کی ناستے دے یہ مصر ور کارا کو مخینی خبر ہے اسے صدور کا لے کی کلا دیغ نزیت نہیں کی چی مصر ور کارا کو ناغا پا دی منز کی چی کم دا حال لے دی کیا آغا ناستے او ٹیوی لگے دلے پای کی پیلم دے او دا لکانو تا ٹول نایسے او دیو سرم نایسے او تسپی بگیو شیارے شگور زمان سرکارو ما تا جلیس ہو کہ رازوی دے خواست سب ما دا تا سزدقی شروع کرو سکی دا لکانو دا شیع لگا والے لکا لکانو لگا والے بسیوز لگا والے مکسو ہوئی برکی او دیو سر تسپی مڑے نو دیس قسم خلقو نبسو خپشی ہاں خلق ہوئی کہ نا وہی گو رہا ستاسو اخلاق اور داغوی اخلاق زمان خوب لازم خبکی ازاکی زدی زیتا ورشم نو لازم بہم چنہ پیلم سکا بنک نو زمان خوب کسان خبکی خوچی تسپیح روالی و تاثر کینی او آغا دا سرم گوری نو دن بسو خبشی حکیت خبر چی خلق بدا غصی پتک نو پا دعوت کی دا خبر لازم دا امر بالمعروف او بلسی شے نهی عن المنکر ولو آمن اہل الكتاب او کچرت ایمان را وڑے وے کتاب والو لکان خیر لهم
نو خامخا دا بغور و دا غوید پارا منهم المؤمنون باز دا دوین مؤمنان دی و اکثرهم الفاسقون او زیاد دا دوین نافرمان دی. پس سورت العمران کے نور دیشے اغایت چاہیس را احکام دی کی چی دینو دا غطرب تو اشارہ شوی دا غزو حد کی چی کم شکست ملاو شیو مسلمانانو تا دا غی وجہ سوا اغا اللہ سبحانه وتعالی بیان کردی دا خط تفصیلا او اللہ سبحانه وتعالی بکی دا خبرم بیان کردی چی سود ناروا دی و یو سل دیرش نمبر آیت کی او دا سود مسئلہ مک جرمخ کی تیرہ شوی دنو بیان بیانولو تا زورت نیشتی او دا غینا بعد ان بی اللہ سبحانه وتعالی دقا مسئلہ بیان کردی دا چی اولی با مسلمانانو مانی دا وحود پا غزا کی سخت رالا دا غی وجہ او مو با انشاءاللہ دا سورة النساء شوروکو بیدن اللہ سورة النساء مروڑو سورة النساء کے دیر زیادہ احکام دی او دا بزمین دیر وخری او خط تفصیلی احکام دی پا دیک سورة النساء دا دریم سورة تے پا قرآن کی قرآن چی کم ترتیب دا اولا نیسر البقرة العمران او خصوصا سورة النساء پا دیکی دیر زیاد مسائل او دیتی چی ویخ نوی ناس کر نو پا دیکی چرتم نیشی پویدی دا دلزلی کل درکو او بیر دی پا اولا که مسئلی رازی دا میراس او دا میراس دا مسئلی بزن انشاءاللہ دا اللہ پا توفیق سر زمان او تا ارادن چی یوی و بیانو خط تفصیل سرہ او دیتا جیتا سر آڑے راڑے نو پا دیبا پوہ نشی دا میراس پا دی مسئلہ بانی سورة البقرة سورة العمران سورة النساء سورة البقرة کی خبر دا چا سر روانو یہودیانو سر پس سورة العمران کی نصاراو سر سورة النساء کی دا دیو مت تربیت کی لاتو زوی تربیت روان دی دا مسلمانانو تربیت او دا جاہلیت چی سمر ریوا جنگی اللہ پا غیبانی رد کردے پا دی سورت کی آغا احکام چی دا کور سر تعلق ساتی آغا احکام چی دا زنانو سر تعلق ساتی آغا احکام چی دا باچا او دا رعیت سر تعلق ساتی دا کمزور و خلق و حقوق پا کی بیان شوی دیر ناشنا صورت تے او دیر سخت مزک خون کئی چی سڑیو تا کین او زن پی پوک کئی پا ہر مسئلہ بانی اللہ جی منگلا توفیق رہ کی چی دیسی تفسیر او دیسی خبر بیان کو لکا سنگ چا اللہ واری صورت النساء مدنی صورت تے پا دی کی یو سل شپگو یا ایتو نی سلیر شروع کو گانی دی خزول اللہ غٹ ورزور کرے دی غٹ قسمتی دی دی پا نم بانی اللہ صورت نازل کرے دی خود دیسی صورتم دی دی صورت الرجال سرو بنیمشتی نیشتی و دا خزوشتی نو دا خود خزو خوش قسمتی دی و دلیل لی چی شریعت دا خزو خاص احتمام کرے رد دی پا آغا ظالمانو بانی چاہوی کوشش کی دے اسلام دے بدنام اولو نوی چی دے اسلام خزول حقوق ندی ورکلی ویراش کولاو کوتا دا قرآن بہو گو رہا زمان پا دی اسمانی کتاب کی پورا سورت پا دی نم بانی دے سورت النساء او دا سرو بنو پا گینشتی اولی اللہ سورة النساء او دا سورة پا دینو منازل کو نو وجہ دا غیدہ دا چی دا دی زنانہ سرا پا دی نورو دینونو کے او پا دی نورو مذہبونو کے دیر ظلمون شیوی دی نو اللہ سبحانہ وتعالی پورا سورة دا غیدہ پا دینو منازل کو چی دا دی مخلوق سرا ظلم مکوئی پا دی ورسی دیتی
سوره النساء کې څوک ته پوښتنه چې ولې الله دا سوره په دینوم نازل کړې نو جواب یې دغه دی. په دې سوره کې د مہر مسله، د واده مسله، د طلاق مسله، د میراث مسله، ښځه خاوند چې وران شي د هغې مسله، کمې ښځې حلال دي کمې حرام دي د هغوی مسله، نو په دې صورت کې به زموږ نه ښه کافي وخت لګي، خو هغه به فایده منې ولې دا دی چې دا ټول بنیادي مسایل دي او موږ ټولو ته مخې ته دي او وخت په وخت د هغې ضرورت راځي. هر مسلمان دې قصو مسایلو ته ضرورت لري. الله دې به موږ پوه کړي. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم اي خلقوا ويريقي دخبل ربنا سورة شرعات بس بان يقولوا ويريقي دخبل ربنا فدي كيو حكمته الله سي خبر لك يقول جويك لبس نا د دې لپاره د تقوا مسله په اوله کې راوړه. تا ته ووي ای انسانه ای مسلمانه، د روانې مسلې ګوره د هغه وخته پورې نشي منلی چې څوک پورته پکې تقوا نه وي، ځکه چې روانې مسلې د میراث دي، روانې مسلې د نکاح د طلاق دي، د ښځو حقوق دي، د غریبانانو حقوق دي، یتیمانانو حقوق دي. الله وایي د هغه وخته پورې نشي ورکولی چې څوک پورې زما نه یېرېدلی نه وي. اوس یو سړی دی تو ته وایي چې ستا د خور په میراث کې دومره عیسه رسي، یا د لور یا د مور، دی د هغه وخته پورې دا عیسه نه ورکوي چې څوک پورې په ده کې تقوا نه یې راغلي. یو سړی دی د ښځې سره ظلمونه او زیاتي کوي، تا ورته نصیحت وکړو چې د ښځې سره ظلم او زیاتۍ مه کوه، دی د هغه وخته پورې دا ظلم او زیاتۍ نشي بندولی چې څوک پورې دی د الله نه نه یېرېدلی. نو ځکه الله دلته دا خبره وکړه، الذي هغرب دي خلقكم من نفس واحدة چه پیدا کری تاسو دیو تننا، وخلق منها زوجها او پیدا کری دا بیا دا دغ نفسنا خزال داغا. سوک مراد دیو نفس آدم علیہ السلام دی، آدم علیہ السلام نے بیسا پیدا کری ہے حوا بی بی. مسئلی مخی تیری شیوی خدا مسئلی ما بیانا کردی وا چی دا حوا جنت تر داخل دون بعد پیدا شیوی دا که مخی مخی پیدا شیوی دا صحیح خبر دی چی مخی پیدا شیوی. حوا دا آدم علیہ السلام نا پیدا شو. خا اسی که سوک تا پوزو که چه آدم علیه السلام جدا دا خورو نا پیدا کی گیره، دا حوا ولی جدا خورو نا پیدا کی گیره. اللہ پا دی خزه که پا دی سڑی که دا دی دیسی طبیعت جوڑ کنه دی چی دو یو بل تزرک کی نو دی دلا سه دا خزه دا چه نا پیدا کرده پا دی سڑی نا. او دا حکمت منگا سو سو پیری ذکر کرده چی دا خزه د سړی نه پیدا دی نو په سړی باندې ډېره مینه وي، نو د خاوند دپاره هر څه قربانوي. او سړی د خاورې نه پیدا دی نو دی په دې ځمکو په دې پټو په دې ډېر مینې دې دپاره هر څه قربانوي. پیدا شوي د حوا د آدم علیه السلام د ګسې پوښتۍ نه، ځکه چې دغه پوښتۍ کې صحیح کوږوالی. حدیث کې دا راځي چې د زنانه مثال هم دغه دی، دا چې سیده کې ډېره په طریقه زور ورنه کې ګنې دا به څه شي ماته بشي، نو چې ماته شو کار به راته ښه وران شي. د زنانه مکر، د زنانه چل الله دې موږ ساتي. په سورة یوسف کې به تاسو بیا واورئ چې زنانه څنګه چل وکړو، نو دا یو نیمره چې خرش پرش کرست بس کار پوره تباه کړي. زو د بریتو باندې لاسو خزه دی خزو ته ګوره چې اورای نشي کنه غټ نه غټ سړی وته نشي ټینګې دی چې خزه کله اورای نه شو کنه او خپل مکرونه شروع کړو نو غټ نه غټ سړی وته نشي ټینګې دی. دا خبر رسول سلام کړی ده وی زنانه
د غټ او خيار سړي دماغ چې دغه ختمه وي د جرګو سړی به وي د قوم مشر به وي کور ته چې راشي چې دا ښځه ورته دوه خبرې وکړي بنګ بنګ ورته وکړي بس دی بیا د قوي کمه چې دا ښځه وي تو تو ویل لږ سوچ وکړه جي صاحب لږ سوچ وکړي دوه به سوچ به شي شی سوچ به شي شی ما ته ویلی شوي دي شي دا غټ سړی چې دې ښځې سره په دې تولۍ کې سمري د شپې په کټ کې وته دا ووی خبره سحر له چې دې راپاشي سترګې دې سري بیا نه پلار نه د مور نه د رڼو نه د خویندو نه د بچو هلته دنې نه وته ډر شوی نو بیا بعض ښځې دې شي دا کمې چې سې مؤمنې سادګانې ونته کړي دوی خپله خبره وکړي دېسې بس ساده غونته کړي یو د خاوند خوښه یې که مني او که نه یمه خو چې کومه مکاره ښځې دا به دا خبره داسې تاو کړي او راتاو به کړي او یو دوه اوښکې به کې توی کړي او تا ته به داسې ووایي چې لکه ما خو ستا دپاره ګزاره کوله او هغه ما سره دا ظلمونه وشو د هغې سره به درې اوښکې نورې توی کړي نه ستا هغه عقل بالکل ختم شي به ته بهر ته راوځي دومره تا راډک کړي دومره ته که ته ډېرې را دغې کړې نو داسې ظالمان به کېم شي چې به د پلار باندې به د مور ګزاره کوي هلته دوه اوښکې توی کړې کته نه بیا په دې جنګ کې به تا ته دا ووایي راځه او ښه به په جړا شي زما قسمت وي دغه ته تې راځه تا ښه را ګرم کړي د دې ښځو ناشنا چلونه یي ناشنا وي یو کس و بعضو کتابونو کې دا خبر راځي وي هغه دا خبره په ځای لازم کړې وه چې زه به د ښځو د دې مکر او د چلونو په باره کې کتاب لیکم او دا هغه وخته پورې به زه واده نه کوم چې څو پورې ما دا کتاب نه پوره کړی او ګرځېدو بس روان وو چې ته په سفر باندې چې د مکر او دغه د قصې مشې را جمع کولې د زنانو په یوه کلي باندې تېر شوی دی هلته دغه کلي مشر و او شړه علاقه وه ټول نو هغه ورته چېرته روان وي دسې تلم په سفر باندې دلته شپه وکړه بیا به ځي کنه پوخا دي چې د علاقو د مشران چې وو د بادشاهان د دوی به دربار داسې کوله و بیټک به و مجلس به و دا خلک به ورته تلو را تلو نو دی به کوم کېناستو هلته بیا د بادشاه صاحب او د دغه علاقې درې مشر درې ښځې سره ملاقات وشو هغه هم ولیده هغه هم راووته مېلمانې ولیدو ته ده ته ویته څه کېس دي طرف باندې وایي جي بس موږ دغه اراده کړې دعاګانې کوه وایي څه اراده دې کړې ده وایي د دې ښځو دا دوکې او دا مکر او دا شینه مینه را جمع کوم نو د هغه وخته پورې زه وادم نه کوم نو ته راته دعاګانې کوه ښه خبره الله دې به کامیاب کړه سحر له بیا سکار ده پیښ شوی دغه کور کې چې ورغلی دی هلته د هغه ښځه مودرې مشر ده خبرې اترې ورسره کړي دي کړي کړي بیا ورته دعوت ورکړی دی د فحاشۍ د فحاشۍ دعوت یې ورته ورکړی ورته وایي چې ته به داسې کار وکړي چې پلاني ټیم له برای شي او څوک به نه وي زما خاون به هم نه وي صحیح ده پلاني ټیم له سړی چې ګورې دروازې سره ولاړ دی راغی چې دا خو مزید اوس ګوره د دماغ ول دومره بند کړو دومره چې یو خو دې کتاب لیکي د سو باره کې د زنانه او مکر او دې ته سوچ نشته دویمه د سړي د سره څومره ښه وکړو تا ته وایي شپه وکړه پاتې شه دې ټیم کې سفر مه کوه د هغې جزا دا شو دی د هغه دماغ بند کړو دریمه د دې ذهن نه وو چې دا د یو قبیلې د یو قوم مشر دی که دا را به راغلې سرمر نه وباسي دا هر څه تېر شو وراغې په دروازه چې څنګه دی ورغې ښځې وربند کړو ورته وایي ښه ما سره زینا کوې راوغواړم خپل خاون راوغواړم خپل قوم په سړي را پرپې راغې او مرګ بس ځکه چې دا د مرګ خبره ده چې دا غټ خلک د باندې خبر شو ته یوازې وي څوک دې سره نشته راوغواړم خپل خاون بدتمیزه وي تر دلته راغلی ما ته لاسه چې هغه وایي نه زما خو دغه مقصد نه و ده هغه ښځې ورته وایي خبره دا ده چې دا مکر چې کوم تا ولیدو دا دوکه دا اخرنۍ ولیکه په دې خپل کتاب کې او زه خپل واده کوه
هسه بزاد انت ما كده راجع بكيجينا ده در ما هو مثال در كوجي تبي من بويجي تبي من بويجي او كذا هو تشهو اما او داخلك روور ان بتاكي بس بايتش سب الطريقة غزان خلاص كي زمان نور توبة نور ده كتاب ختم ختم ده هو ديزل مي هو بس بينكم نو ده زنان نو مكر الله يتي من قساتي ده ديس مكر ده شيء إن كيد كنا عظيم الله سبحانه وتعالى ده فرعون شلت سوى لدي وما كيد فرعون إلا في تباب إن كيد الشيطان كان ضعيف هذا الشيطان شلسة دي كم زوري دي زنانا إن كيد كنا عظيم ستاسو شل دي الغرد أغيتي عظيم ويلي زنانا بجال كتي وخطي كان دي تكرس هده بخو عقل بدي كار بريدي خبر من سبو ركولا تي خز خاون دي يوم السراغة محبت ندا غير پارا نا خبر من دا كولا تي زنانا دا قسي پختينا پیدا دا او دغه کې کوګواله ای نو ډیره گزاره به وسره کې کدی سختی وکړل نه پختي بس کې ما ته وکي نو دا به مدق شان کګي هوته به وسره گزاره کې اوس کې سره دا وای چې زه به رو رو سید کوم نو ډو کې رو رو سید کی ها نه نو سبا کې گزاره دا به مدق شان کګي او ته به وسره گزاره کې دا دینه به کمی زیاده کی تا بود آقا ماف که پا حکمت پا طریقه دا هر خبری طریقی دا دیونی انسان بوینی سلور خزی بایی دا طول بدر تنگی کلی پا حکمت و پا طریقی است آیو با یو خزی او دا غینا با پوزی در آقا لی آقا نیشی ساتره نیشی را تنگو لی زکی دا دا سوچ تا صرف زور و زور نا دا زور نمخ یو شیشتی آقا دا سوی حکمت خکولی اخلاق خکولی طریقه پا دیه بطر خزا را تنگی که گینه دا که دا گسی پختین پیدا دا که کوشیش که خواد دی خواد که نو ما تیگی چی ما تشونو تا تا با نقصان بیا خدیرش و خلق منا زوجا او پیدا کری دا دا دی نفسنا خزا داغا و بث منهما رجالا کثیرا او خوار کری دی دا دی دوارنا سری دیر ونساء او خزي بيدريد وانو نسل پیدا شوی دی سڑی او خزي خیو سوال وی دريد وانو نسل پیدا کری دی سڑی دیر او خزي دا خزو سر دیر تکیو نوی و دیزی که دی سڑو سر کثیر اپا دیووی زکر چی دوی خکاری دی و زنانا اغا پتی دی واتقو اللہ او ویری گئی دلانا الذي تساءلون به هغا لا تتاسو سوال كوي يوم النداغبن والأرحام أو دبري كول دخبل ولينا ويريقي والأرحام ده تعلق ساتي ده واتقو سرا يعني واتقو الأرحام ويريقي دبري كول ده سنة دخبل ولينا دخبل ولينا ودريشتون إذا كنت رواني خبري اغه د خپلوانو دي د رشتہ دارانو دي نو چې تر الله نه نیریږي ته به دوی سره څه تعلق وساتي ان الله كان عليكم رقيبا يقينا الله پتا سو باندې ساتون کې دي